وای د پیمخو سل خبرې سل بانې سل مکې زونه د مین یوه ګیله وي کله لږه کله ډېره او هر نظر پکې تندک خوري هر احساس پکې تیروځي وای هر نظر پکې تندک خوري هر احساس پکې تیروځي په دې کلي کې تیاره وي کله لږه کله ډېره او ته چې زلبو د سند ورکړې کله یې وران کړې وطن وران کړې ته چې زلبو د سند ورکړې کله یې وران کړې وطن وران کړې ته چې راشي زلزله وي کله لږه کله ډېره د پردو خبرې اوري د پردو په خوله تیروځي د پردو خبرې اوري د پردو په خوله تیروځي د صادره مې ګیله وي کله لږه کله ډېره د صادره مې ګیله وي کله لږه کله ډېره ډېره زبردست ډېره مننه زما په خیال چې تر دې خوړلې دی یار نه منم یار نه بس دا چې صاحب شاه صاحب چې د مطلق مینوالي وکړي د لر او بر پښتنو دپاره شاعري کړې ده او هغه پیغام ور کړی ده کنه چې د افغانستان او د پاکستان د ټولو پښتنو پکې خیر ده او دا پیغام ور کړی ده چې پښتانه سره یو شي او دا ټول افغانان سره پښتانه سره په یو دغه باندې راځي انشاءالله افغان وزیر کو دلته موږ سره ملګری ولاړ دی ما خو زه تکړه غوندې شاعر ښکاري خو زه یو غزل وایم زه به موږ یو غزل واورو دا ملګري به دې مزې مو ولي د ټول نمبر السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو ډېر مبارک شه ډېر مبارک شه خپل دین تراغلي چې په بارسه مې سستی بلا ملګري سره راغلي دي چې مستن موږ سره دلته کرالې په ویډیو کرالې او د ویډیو نه خوندونه والی مزې والی او موږ ته وایي چې را روانه ویډیو موږ کوم ځای کې کمنټ کې ووایي چې کوم ځای ته موږ مطلب پټ دی هغه تاسو موږ ته په ګوته کې چې موږ ته ویډیو